بسم الله الرحمن الرحیم. پاکستان کې تر پرونی برید وروسته د یاد هیواد دفاع وزیر ویلي چې ترهاګر د افغانستان خاوره د دوی پر ضد کاروي. په داسې حال کې چې اسلامي امارت وار وار د پاکستان دا ډول خبرې بې بنسټه بللي. سلام، وخت مو په خیر. دا د نن خبره او په نن خبره کې د سیاسي او نظامي چارو شنونکي ښاغلی توریالی ځاځی میرمای ځاځی صاحب، در سره مخکې تاسو ته ښه راغلاست وایم. که په پیل کې دا راته وویست چې د پاکستان ادا ته له کوم اړخه ګورئ؟ سلامونه نیک هیلې تاسو ته، ستاسو قدرمنو همکارانو ته او خپل ځورېدلي ولس ته وړاندې. ډېره مننه. ګورئ، دا زموږ ټول ولس په دې باندې ښه خبر ده او ښه په پوهېږي او نړیوال هم پوهېږي چې پاکستان د ترهګرو تروریستي ډلو ټپلو د روزنې ځاله ده. تاسې که وګورئ، د خدای بخښلي داود خان په وخت کې زموږ د هېواد څخه یو تعداد دغه جهادي مشران، سیاف، احمدشاه مسعود، ګلبدین، رباني، د دوی په شان نور د افغانستان څخه ولاړل پاکستان ته. دا د افغانستان پر وړاندې د جهاد تر نامه لاندې اعلان وکړو چې دا جهاد نه و، دا بغاوت و د یو مشروع حکومت پر وړاندې. بل زما له نظره خپله پاکستان هغه کرغېړنې کرکېجنې لوبې چې زموږ په هېواد کې په دې څو لسیزو کې ترسره کړي دي، د ده په غېږ کې هماغه تروریستي ډلو دغه اعمال په افغانستان کې ترسره کړ چې نن زموږ ولس او هېواد به سره مخامخ ده. تاسو پوهېږئ چې موږ څو میلیونه شهیدان، یتیمان، کونډې، رنډې او معیوبین لرو. دا د چا د لاسه؟ دا همدغه پاکستان له لاسه. د دې نه هېڅوک نشي منکرېدلی چې همدغه پاکستان نه د کچرو په وسیله باندې وسلې بارېدلې افغانستان ته راتللې، هماغه ډلو ټپلو چې د دې ولس او د هېواد پر وړاندې د جهاد تر نامه باندې اعلان کړی و. هغو دومره فکر نه کولو چې په دې افغانستان کې ټول مسلمانان ژوند کوي، 1400 کاله کې دلته اسلام حاکمیت لري او دوی د خپل ولس پر وړاندې توپک راپورته کړ. په خپله پاکستان تاسې وګورئ چې په دې وزیرستان کې دوی څومره بمباری وکړلې، څومره خلک یې ووژل. دا اوس دا څه ډلې ټپلې چې په پاکستان کې د افراطي ډلې شتون لري، دا ټوله د همدغه د پاکستان د پنجاب د نظام د لاس ثمره ده. هماغه اور چې موږ ته بل کړی و، هغه اور ده په خپل ځان ته په خپل کور کې بل کړو. زما د دغو شهیدانو ته چې په دې پیښه کې په شهادت رسیدلی دي، تقریبا 950 کسه دي یا زیات دي، د الله جلاله څخه دوی ته برین جنت غواړم. الله د دوی شهادت قبول کړي او زخمیانو ته د خدای عاجله شفا ورکړي. موږ په خپله د هیڅ انسان د وژلو یا ملاتړ نه کوو. د دې لپاره چې انسان د ژوند لپاره پیدا شوی، د انسان باید ژوند وکړي. دا ټولې پیښې دوی کولی شول په دې څو لسیزو کې باید په یو سیاسي گفتمان سره یې حل کړی وي، نه دا چې ته په دا ځانمرګي بریدونه په افغانستان کې څومره ډېر وشول. د دې نه څوک منکرېدی نه شي، دا د تاریخ واقعیتونه دي. دا چا وکړل؟ د چا د لاسه دا وشول؟ موږ خو په خپله د افغانستان د وخت حکومتونو د هیڅ ګاونډي هېوادونو سره هیڅ ستونزه نه درلودله، ډېرې ښې اړیکې ورسره درلودلې. بلې ښاغلی ځاځی، د پاکستان د دفاع وزیر چې دا ډول بې اسنادو خبرې کړي، څومره د دواړو هیوادونو پر اړیکو اغیز تمامیږي، اغیزمن کیږي؟ موږ خو پرته له هغه کومې ښې اړیکې د پاکستان سره د ډیپلوماسۍ له طریقې نه لرو. پاکستان زموږ واقعا ګاونډی هېواد هم نه ده. پاکستان زموږ د هېواد او د ولس دښمن ده. د پاکستان باید د نړیوالو لخوا نه منځوي شي. ولې نړیوالو په دوی باندې سترګې راپټې کړي دي؟ هماغه وخت نه چې امریکایانو وغوښتل چې د روسیې سره یې سوړ جنګ و، وی غوښتل چې په پاکستان کې یوه د کشفي تیارو یوه اډه د پاکستان څخه واخلي. سکندر مرزا د هغه وخت د پاکستان صدراعظم و، دی ورسره ونه منله. یعنی په هر هېواد کې ښه او بد خلک شتون لري. هغه ورته دا زموږ ګاونډیتوب پورې دپاره ډېر بد کار ده، موږ دا کار نشو کولی. ایوب خان کودتا ورباندې وکړل، سکندر مرزا یې له منځه یووړل، او امریکا ته یې د کشفي د تیارو د هوایي ډګر اجازه ورکړه.
هماغه چې د افغانستان د حریم نه پرته له دې نه چې د وخت د افغانستان حکومت په دې باندې خبر وي روسیې ته به دغو تیارو پرواز کول او د هغه ځای نه به عکسونه اخیستل. دا خپله د امریکا هغه بهرنی یرغلګر سیاست ده چې په دې سیمه کې پاکستان کې رامنځته کړی ده د خپلو شخصي ګټو لپاره. هم پاکستان جدي ضربه پکې ولیدله، هم د سیاسي له لحاظه په نړۍ کې ډېر بدنامه شو، هم د اقتصادي له لحاظه دا اوس په میلیارد هو ډالر دی پراوړی ده، ځان ته 25 میلیارده ډالر دی د چین نه پراوړی ده. نو اوس په خپله پاکستان دا لوبې په دې سیمه کې پیل کړي دي. ځواب یې باید په خپله ووایي، افغان ولس د دغه مسؤلیت هم نه لري، ولې افغانان افغانستان کې نتر هغری ډول ټپل روزل شوی دی او نه په افغانستان کې. ځاځي صاحب، بلې ځاځي صاحب محترم، د پاکستان د دفاع وزیر چې دا ډول څرګندونی کوي، نو کله چې افغانستان کې دغه پیښه تر سره کیږي، افغانان وژل کیږي، بې ګناه افغانان، دا بیا څوک تر سره کوي افغانستان کې؟ همدغه پاکستان تر سره کوي، همدغه پنجاب تر سره کوي، همدغه د پنجاب ایسای تر سره کوي. او تاسو خو معلومه ده بده څو لسیزو کې چې د تیر حکومتونو رامنځته شوي دي چا له منځه یوړل؟ خدا به خله ډاکټر نجیب چا په شهادت ورسولو؟ همدغه جنرال حمیدګل په شهادت ونه رسولو؟ همدغه جنرال حمیدګل د ډاکټر نجیب قاتل نه و؟ دا چې ښاغلی نجیب په افغانستان کې څه کړي دي څه نه دي کړي، هغه د ده شخصي مسؤلیت و، کولی شول چې هر نظام چې په افغانستان کې واکمن شوی ځواب یې ورکړی وای. دوی دا څه لوبې چې وکړلې پاکستان، لویه ستونزه دا ده چې پاکستان د پښتنو سره ډېرې د پښتنو څخه ډېره هیره لري. دوی نه غواړي چې پښتانه په دې سیمه کې حاکمیت ولري، او دې دپاره دوی کوشش کوي چې هغه لوبې د پښتنو په سیمه کې ترسره کړي تر څو پښتانه په خپلو منځو کې هم سره واچوي، له بلې خوا نه پښتانه هم په دې منطقه کې منځوي کړي. تاسو به معلومه چې دا څومره بمباردمان، دا څومره وژنې، دا قتل چې وشول ټول زیاتره چې نګرار کې چا واچول، بله همدغه امریکایانو وانه چولو، بله افغان ولس باید د خپلو قاتلینو په لټه کې شي چې افغان ولس چا وژلی ده، افغانستان چا دی حتی راورسولو چې اوس په نړۍ کې تر ټولو بیچاره او د اقتصادي او سیاسي له لحاظه ډېر بیچاره هیواد. موږ د دغو غچ اخیستلو دپاره باید د خپلو د نړیوالو سره خبرې وکړو چې ولې دوی دغه لوبې په افغانستان کې ترسره کړي دي. یو څوک باید را پیدا شي چې د دې ولس او د دې ماشومانو یتیمانو وخت کې وچې د افغان ولس پر وړاندې پر رڼایي بدلې کړي، د نړیوال سره به څوک خبرې کوي پر چې د دې ستونزو د حل لاره پیدا شي؟ هغه څوک چې واقعا خبرې کولی شي چې دا وطن ورباندې دانی، هغه څوک دا خبرې کولی شي چې ملي ارزښتو ته ژمن وي، هغه څوک دا خبرې کولی شي چې ملي بیرغ ته ارزښتمن ژمن وي، هغه څوک دا خبرې کولی شي چې ملي سرود ته، ملي یووالي ته، ملي وحدت ته ژمن وي. هغه ډلې ټپلې چې په دې هیواد کې د پردیو یرغلګرو په وسیله باندې حاکمیت ته رسېدلي، حاکم شوي دي، هغه هیڅ نشي کولی چې د دغو هیواد د دغو دردونو زخمونو ملم یا دوا شي. دا ټول د پردیو یرغلګرو هیوادو استازی دي، د استخباراتي کړې دلته په وخت رسېدلې دي، او د څه لوبې چې په دې هیواد کې وشولې دا ټول د همدغو ډلو ټپل له لاسه وشولې چې د همدغو یرغلګرو هیوادو خصوصا د پاکستان په دستور د ISI زموږ ولس ووژل شو، وطن وران شو، د تعلیم و تحصیل نه وروسته پاتې شو، بشري میروم له لاسه ورکړله. په دې شل کال جمهوریت کې په افغانستان کې په کافي اندازه بشری نیرو روزل شو، څه شو هغه بشری نیرو؟ بل شغل زده، بل شغل زده، تاسو د ډلو ټپل نوم پورته کوشته کوي، دغه څوک دی کې مشخص کې نوم یې واخلي ډیر بشو تر څو د دن کې پوسی دا څلور لسیز چې په دې هواد کې تر نن ورځې پوری حاکم دي، دا ډلې ټپل ټول ته معلومي د سیمي او گاونډي هوادونه ولې افغانستان کې سول او ثبات نسیز غملای د سس خډار لري؟ دوی نه غواړي چې په افغانستان یو مستحکم هیواد وي او یو مستحکم نظام په دې هیواد کې شتون ولري. دا د څو لسیزو سره په دې هڅه کې وو چې دا هیواد دوی منځوي کې، هغه کار یې هم ترسره کړ. تاسو د امان الله خان ونیسئ تر نن ورځې پورې، دا زموږ هیواد د چا د لاسه د دغو حالات ته ورسېدلو. همدغه اوس دغه د جمهوریت په وخت کې چې یو شمېر افراد او اشخاص وو
چې د فدرالیزم په نامه باندې په افغانستان کې مبارزه کوله. هغه فدرال تاسو یادونه وکړئ، نوم یې واخلئ ښاغلی زازی، درته معلوم دي؟ مثلا پدرام همدغه ستامیان زما له نظره د پښتنو اصلي دښمنان، چې همدغه مثلا د دوی یو شمېر جهادي رهبران د شمال په ولایتو کې، د شمال ولسته مې په سلام احترامي زما منظور ډلې ټپلې دي، مثلا دوستم احمد شاه مسعود رباني، مثلا اول حبیب الله کلاکانی د سقل زوی په نامه باندې چې مشهور دی، امان الله خان نهضت له منځه یې نور یغه نه وروسته چې هغوی رباني واکمن شولو، هغه په افغانستان کې دا څه دي یو شمېر ولایاتو چې د دوی پرې اړه لرله ټولې په افغانستان کې په دې جمهوریت په وخت کې حاکم نه کړل، یغه نه وروسته د دریم ځل دپاره د ملي دفاع وزیر بسم الله محمدي د افغانستان ټول قطاعات جزتامونه فرقي قول اردوګاني د ده په هدایت باندې امارت اسلامي ته ورنه سپارل شولې. تاسې به په عسکري نظام کې هېڅکله ونګورئ چاته یو سرباز د خپلې سربازۍ نه زموږ په وخت کې تښتېدلو په ډېرو شدیدو مجازاتو باندې محکوم کېدلو، د یو هېواد ملي دفاع وزیر واک هېواد وسپاري یوې نورې بلې ډلې ته، او دی په خپله په تېښته کې هم نه د یو سازش په وسیله باندې د افغانستان سره لاړ شي. تاسې د پخواني نظام پرته له ښاغلي غني نه، پرته له یو تعداد نور نه، چې دوی د څه دپاره، غني خو ډېره لویه قرباني افغانستان ته ورکړله، افغان ولس ته یې ورکړله، وی نه غوښتل چې د پخوا په شان باندې هغه وحشت رامنځته شي چې بیا ولس پکې ووژل شي. همدا اوس هم ډېر هېوادونه دي چې غواړي په افغانستان کې بیا نظام رانسکور کړي. موږ بل کار نه کوو، د نظام نسکورولو دپاره به دا کار کوو چې نظامونه رانسکور کړو، نظامونه کې بیا ولس کې ووژل شي. دلته د خپله د ولس دنده او مسؤلیت زما له نظره ټوله ملامتیا د ولس په غاړه ده، چې ولې یو ولس چې اولادونه یې له منځه لاړل، اولادونه یې ووژل شو. ولس باید څه وکړي ښاغلی ځاځی؟ ولس ته څه کول پکار دي؟ څه په کول پکار دي؟ دا ښه ټول ښه پوهېږي، افغانستان کې باید یو ملي واکمني رامنځته شي. اوس دا د پوهنتون دروازې بندې دي، د نجونو دروازې په مکتبو دروازې بندې دي، او د دینجونو د کانکور ازموینو باندې بنده پښتو لګولو، ولې دا خو هیڅ چاته د منلو وړ نه دی، هیڅ چاته. دا څنګه کیدای شي چې یو هېواد واکمن نظام د هغه هېواد راتلونکی نسل د راتلونکي لپاره هغه د تحصیل او تعلیم ښاغلی ځاځی، دغه د پوهنتون مسله ده، بلې دغه د پوهنتون او د دې د زده کړو مسله ده ښاغلی ځاځی. دا خپل اسلامي امارت هم شپوی چې عصري علوم ډیر اړین دي، نو اوس دا خپل د دیپ منځ کې اختلافات قدم د بهرنیانو لاسوهنه د پدې موضوع کې ګوري. دغه ډلې چې د دغه تعلیم او د پوهې او رڼایي د دغه ممانعت کې د پاکستان د کویټي هغه افراد او اشخاص دي چې د پاکستان دلته دوی ایسای په واک کې ورسول. زه نه وایم چې په طالبانو کې پوه بادانش عالم افراد او اشخاص شتون نه لري، لري مګر دوی په خپلو منځو کې دا ستونزې که په دې شکل سره دوام وکړي ورځ په ورځ زیاتېږي. خبره وکړم، یو نظام یو حکومت یو دولت کې درې اصله ډېر ضروري دي، یو عقلانیت ده، یو اخلاق دي، او بل قانون ده. هغه هېواد کې چې عقلانیت نه وي له منځه لاړ ځي، کله چې اخلاق له منځه لاړل قانون هم له منځه، دا درې واړه چې له منځه لاړل استبداد رامنځته کېږي، کله چې استبداد رامنځته شو جهالت او وحشت رامنځته کېږي، لکه دا اوس چې د په افغانستان کې جریان لري. دا ټوکې هم نه دي، ټکال هم نه دي، زه نه پوهېږم چې دوی څنګه نه پوهېږي. دوی د یو هېواد څلوېښت میلیونو وګړو په سرنوشت باندې لوبې کوي. تاسې به لیدلي په دې څو لسیزو کې څومره حکومتونه له منځه لاړل، بقای نه درلودله. هغه نظامونه چې د پردیو یرغلګرو هېوادو له خوا نه تمویل کېږي او حمایت ورڅخه کېږي، هغه نظامونه په افغانستان کې بقا نه لري. دا اوس هم د موجوده نظام د خطر سره مخامخ ده، که په دې شکل سره دوام وکړي زما خبره یاداشت کوي، ډېره لږه موده کې به هغه ناورینې غمیزې په افغانستان کې رامنځته شي چې بیا به نه څوک راټولولی نه شي. دا لویه ستونزه ده، دې ته باید امارت اسلامي متوجه شي. دوی باید خپل ځان باندې ملي شخصیتونه او ولس راټول کړي، پرته له هغه دوی ښاغلی ځاځی چانس په دې هېواد کې نه لري. بلې ښاغلی ځاځی، د نظامي چارو د کارپو او شنونکي په صفت د پاکستان د دفاع وزیر ته
دغه ډول سرګندونې چې کړې تاسو څورته وایست؟ دغه سرګندونې خو دوی دا جرات وکړل چې پاکستان کې ډېر د دوی لاس ډېر وړاندې د زموږ په هېواد کې. بل زموږ په وخت کې دا توان او قدرت دوی نه درلودلو چې د افغانستان په هکله دا خبرې دوی وکړي. فقط کله دوی وغوښتل همدغه غربي هېوادو همدغو یرغلګرو هېوادو که روسیه وه که امریکا وه زموږ نظامونه یې له منځه یوړل، ضعیف و ناتوانه یې کړل، هوایي قواوې له منځه یوړلې. د دې لپاره دا زمینه مساعده کړي چې دوی وکولی شي په دې سیمه کې خپل هغه سیاسي اهداف رامنځته کړي. که زموږ وخت وای د پاکستان د دفاع وزیر خو څه کوي چې هغه ټول پاکستان دا جرات نه لرلو چې د افغانستان په هکله د یو ویښته قدر سر باندې یو غلطه خبره وکړي. داود خان د خدای وبخښي یو د سفربری امر یې په ور باندې وکړلو، دا ټول پیښه په پنجاب وتښتېدلو د سند خواته، دومره د افغانستان نه دوی ډارېدل. همدې دپاره دوی کوشش کولو د دوی د پاکستان پنجاب د آی اس آی په همدې هڅه کې وو چې څنګه کولی شي په افغانستان کې د افغانستان نظام ناتوانه او ضعیفه کړي. بریالی هم شو، ولې د یو شمېر هغو افرادو اشخاصو چې د دوی د آی اس آی غړي وو، لکه همدغه دوستم ربانی، محقق، خلیلی، گلبدین، پسی احمد شام مسعود، یا هم دغه جنرال فهیم، دغه قانونی، عطام احمد نور، دغه ټول ډلې په پاکستان کې روزل شوي دي. یغو لخوا تمویل کېدلې، یغو ته خپلې مادي او معنوي ګټې ارزښت درلودلو، نه د هېواد ګټې. خو تاسې ولیدل چې ټولو په ډېر سالمه توګه د هېواد څخه ووتل، اوس هم په د هېواد دخه بهر پا دی عیاشی ژوند کې. بله ښاغلی ځازی، چې د دوی خپل ژوند جوړ دی، دا کسان نومونه چې تاسو واخیستل، ځینې په جمهوریت کې چې کله د لوی افغانستان کې و د افغان کلمې څخه بیخي منکرې کېدله، تاسو خپله شاهد واست. نو اوس ولې د افغان په نوم په خارج کې دا ځینې مبارزه کوي؟ ولې بهرني هیوادونه د دوی ملاتړ کوي، د دوی سره تر څنګ ولاړ وي؟ بهرني هیوادونو دوی تمویل کړي وو. یعنی یو څوک تاسې وګورئ چې بهرني هیوادونه په افغانستان باندې یرغل وکړي، همدا اوس موږ تاسې ملل متحد یادوو، ملګري ملتونه، چې امینه محمدي راغلې وه د طالبانو سره خبرې وکړلې، بېرته ملګرو ملتونو کې غونډه ترسره کړله. مګم همدغه ملګرو ملتونو د خپلې 1947 مادې یا د قطعنامې په اساس باندې جورج دبلیو بوش ته اجازه ور نه کړله چې په افغانستان باندې نظامي یرغل وکړي. په نړۍ کې نه حقوق بشر، بشري حقوق، نه عدالت او نه دیموکراسي شتون به ولري، مګر په هغه شکل سره چې دغه درې اصله باید د نړۍ د ولسونو د هیوادونو لپاره ارزښتمن وي نه دي. که دوی ته ملګرو ملتونو ته بشر حقوق، عدالت او دیموکراسي ارزښت درلودلی، دا امر به پوښتنه وکړو چې په افغانستان باندې نظامي یرغل وکړي. بله، امریکایانو په افغانستان کې څومره پښتانه ووژل، په څه بشري جنایت یې ترسره کړل؟ دا خو د دې هېواد د راتلونکي نسل څخه د موجوده نسل د یاده نه وځي. تاسې ټول په دې خبري رسنۍ، خپله خبري رسنۍ سي د ټول مسایل تاسې په خپله ګوري، عملا لیدل کېږي. اوس خو هېڅ هم په نړۍ کې پټ نه پاتې کېږي، ټول ښکاره کېږي. دې دپاره یو قوي نظام ته، یو قوي حکومت، دولت ته اړتیا ده چې هغه په دې هېواد او په دې ولس باندې مین وي، نه دغه ډلې تپلې. بله ښاغلی ځازی، اوسني حاکم نظام ته څه کول پکار دي چې یو کورنۍ او بهرنۍ پالیسي جوړه کړي تر څو د دغه شته ستونزو مخنیوی وسي؟ دغه شته ستونزو مخنیوی هغه وخت کېدای شي چې امارت اسلامي ځان ولس ته وسپاري او د ولس څخه مشوره وغواړي، تر څو چې دی د ولس پر دا څه نظامونه چې د نن ورځې پورې رامنځته شوي دي، دوی ټول د ولس دښمنان وو. دوی د ولس دپاره څه نه دي کړي، د خپلې بقا دپاره یې کړي دي. هېچا د ولس ته کار نه ده کړی، ټول حکومتونه له منځه ځي، مګم ولس پاتې کېږي. ولې موږ د ولس نه واټن نیولی دی؟ دوی ولې د ولس نه واټن نیولی دی؟ ولس څوک ځوري؟ ولس څوک وژني؟ ولس څوک د کورونه راوباسي؟ د هر چا مړي ژوندي ورکېږي. ولې دوی دا د میندو زړونه ټوټې ټوټې کړل؟ ولې د اختر په ورځ باندې میندې ټول د دې په ځای چې یو ځای بل ځای ته خپلو خپلوان ته اختر مبارکۍ ته لاړ شي، ټوله هدیرې د میندو نه ډکې دي؟ د کلو کوڅو کې د یتیمان د کوم ځای شول، کوم ځای نه شول؟ د اسلام یا د قرآن په کوم ځای کې راغلی دي چې یو مسلمان پر بل مسلمان باندې جهاد وکړي؟
دا څه لوبې دي، دا څه هغه ده چې په سټډیوم کې لاسونه ورباندې پرې کوه، درو وارونه ورباندې کوه، دا ټول هم دغه ولس ورته ناست ده، څه یې کوي؟ د یو انسان وهل، د یو انسان ځورېدل، د یو انسان درد څه سای لري چې دا ولس ورته کینې سای لیکي؟ دا د تاسف او د شرم ځای ده. د نړۍ کې هېڅ داسې یو هېواد نشته ده په دې حالت باندې چې دا اوس زموږ افغانستان ده. ولې موږ نشو کولای چې واقعیتونه ووایو؟ ولې موږ نشو کولای چې یو ملت شو؟ ولې موږ نشو کولای؟ ولې موږ دا په دې ټولو جنایاتو، بشري جنایاتو چې دې ولس پر وړاندې د همدغو نظامونو له خوا نه ترسره شولې دغه ناورینې ورسره کوو؟ موږ په خپله دا نظامونه چې په افغانستان کې قدرت ته رسېدلي دي، نن وي که سبا وي، تاسې وګورئ د دوهمې نړیوالې جګړې هیتلر هغه جنایتونه چې په دې اروپایي هېوادو کې وکړل، اوس یې چې هغه یو نفر چې مړ یا مړی یم دوی محاکمه کوي، دا خو په دې حالت سره نه پاتې کېږي. دوی باید اسلامي شرط ښاغلی ځاځی د نړۍ او ګاونډیانو سیاست ټولو ته معلومه ده چې دوه مخې تاسو بم همدا وایست اوس خپلو خبرو کې د دې دغه دوه مخې سیاست مخه باید څه ډول ونیسي حاکم نظام؟ ما خو د ټول دوه مخې سیاست جوړ دغه ګاونډي هیوادو ته چا ورکړو؟ د دوی استخباراتي کړۍ چې په همدغه هیواد کې هم زموږ هیواد کې وجود لري، اډلې ټپلې تاسو ته شاو سم دغه استخباراتي کړۍ ستاسو په اوسني نظام کې ستاسو یو څه واضح خبره ده چې شته ده. بله، د دې نه څوک نشي منکر کولی. ISI دومره جدي فعال ده په افغانستان کې چې هیڅ حد اندازه نه لري. یعنې تاسو وګورئ، زما پوښتنه د خپله د طالبانو د امارت څخه ده، دوی ولې نشي کولی چې ملا هیبت الله دې ته حاضر کړي چې د خبري رسنۍ ته راووزي او ولس ته خپله خاتمه شي او سیاسي ستراتیژي اعلان کړي او ولسم په دې باندې پوهېږي چې ملا هیبت الله څوک ده؟ اته آیا ژوندی ده که نه ده؟ موږ خو نشو کولی د هېچا ناورینې کړنې موږ نشو کولی د هغو ملاتړ وکړو. دا زموږ ملي مسؤلیت ده. هغه څوک چې دې ولس ته او دې هېواد ته ژمن نه وي، زموږ د خولې نه خولاکه واوري چې د هغو ملاتړ موږ وکړو. حق د خدای نوم ده، باید حق ووایو، حق ولیکل شي او حق خبرې باید وشي. گرچه دی حق زغمل دیر مشکل کرده، مگم یه وزنی لارا دی دغو طول ستوندو دیش غا دی دی لمنزه ولو دی دغو غمیز و تغر طول ولو دی حواد سخا اغا ملی یواله ده، ملی وحدت ده او ولس تا زن سپارل دی ترچو ولس خپل واکمن تا این نکی، ترچو خپل ولس پا حواد که واکمن نشی، دغه ستونزی با هم دغه سیستم نن ورځی پوری نز غمون کی دی دوام لري. هم د سیمه راتلو شغله زازای پلند کی یو زل بیا وایس چې د افغانستان اسلامي امارت څه کول په کار د شت ستونزو مخنیوي پلند کی؟ پلند کی د افغانستان اسلامي امارت د هغه ورځ نه چې په افغانستان کې حاکم شو د ولس لپاره هیڅ سم نه دی کړی، هیڅ څه نه دی کړی. هغه څه چې نور نظامونه په نور نړۍ هیوادو کې د خپل ولس لپاره کې دوی هیڅ نه دی کړی. د دې لپاره کدوی غواړي چې د ولس په منځ کې تجرید شوی دی، نړیوال تجرید شوی دی، نړیوال پر رسمیت نه پیژني، دوی باید خپل درک چې ولې نړیوال دوی پر رسمیت نه پیژني. دوی د نړیوالو د ولس مشروع غوښتنې نه دي منلي. دوی باید د نړیوال او د ولس مشروع غوښتنې ومني او نړیوال په دې هڅه کې شي چې دوی ته مشروعیت ورکړي. پرته له هغه دا هېواد د سیاسي اقتصادي ستونزو سره مخامخ ده، لوګه په هیواد کې حاکمه ده، یتیمانو نه کلی کوڅې ډکې شوې دي. دا ټول مسؤلیت د دوی په غاړه ده، ولې دوی اوس په موجوده حالت کې د افغانستان په ټوله جغرافیه کې حاکم دي، نه کومه بړه ده. ډیره مننه. داسې ورځې په هیله چې ټول افغانان پر یو ټغر راټول سي او خپل ژوند په ارامۍ سره وکړي. د سیاسي او نظامي چارو شنونکي تریالی ځاځی، ډیره مننه چې زموږ سره مو ګډون وکړي. مننه درنو لیدونکو، ستاسو څخه هم ډیره مننه. دا ودنن خبره تر بیا ښه وخت. الله پامان.